جاپان د باچا لور په ګلکن مینه شوې ده او واده ور سره کوي. ما په خپلو ګناهګارو سترګو لیدلی دي د لرې نه. پنځه کیلو ټیپر او یو توله شنه لاچی. یو فلم څه کامیاب شو چې تا د جوړ زړه کې دا خلک جوړ شاهرخ خان او دلی کمار بي په کور کې نول د اوو کرور روپو باندې راوتو. ولې د چینو جاپان بچی ستا دوستان نیسي د پخوانه او دا وخت نه چې کلم نه کیږي کې یو دې سبق وایي شمرلې مې نه خو بس پنځه لکه روپۍ دي پنځه لکه روپۍ دي پته د ما د ګلاب خان زوی کنه ګلکن ګلکن دې د برکن دي دا کوم پته یاده ده تا یې پته وای خبرې کړې کنه نو سپکې ګرمه مساله یې رشي.